نن خو د هر مولا سره او د هر طالب سره د هر امي سره د هر یو چا سره فیسبوک خدا د ګناه چرله چې ده که نه والله دا خو د هر چا سره او چاته ډېرو خلکو ته دا د سره ګناه هم نه ښکارېږي. یو امي ملګري راته ویلې بېګا په یو ځای کې ویل چې کوم مولا دا نیټ استعمالوي ویل زه چې بیان اورم زه چې ورته ګورم نو زه وایم چې د ده په خبره کې هېڅ اثر نه وي. ما ویل دا خبره دې صحیح وکړه چې ستا قرآن ستا مونځ چې دی که نه تا د دې بېحیا والله که ته وایې چې زه په فیسبوک کې زه غلط څه نه ګورم فیسبوک کې که ته ګورې که نه ګورې هغه یې د دې لپاره جوړ کړی ته به یو تصویر ګورې زر به پکې د ګناه تصویرونه وګورې او بل طرف ته شیطان خو هر وخت کې هغه رب العالمین ته قسم کړی دی اولاد آدم زه نه پرېږدم مخې نه شا طرف نه ملا له بیا او عالم له او طالب له د عالم په جامه کې راځي امي له د امي په جامه کې راځي او داسې ورته ووایي بړه دا خو تصویر دی دې کې څه ګناه نشته. والله ځینې علما یو خبره کوي دا ښه خبره کوي مخامخ چې چاته ګوري نو هغه ګناه هم ګناه خو بیا هم د سترګو د شرم د وجې نه کله کله څوک چاته مخامخ نشي کتلی او تصویر کې خو داسې مسله وي هغې کې دا سترګې ورننه باسه تا شرم او حیا هم دی هغه خبره هم پکې نشته ده د دې دا خطره ده د بل شي نه زیاته ده. ولې ترې نه منع کېږي؟ زه به تاسو ته خپله کیسه وکړم. زما سره موبایل ملګرو راته ویل ویل په دې غټ بیا ویل دې کې کتابونه هم پکې خلک ګوري ځکه بهانه خو خلک هر چا له ګوري ویل په دې کې کتابونه ګور کتل کېږي او دا چل کېږي مال صحیح ده. ما چې دا شی واخیستو ده نو ما چې زه په الله به زه د الله په کور کې به زه داسې پاکه وم ما به ګنې ویل چې زما نه ایمان لاړله که داسې به ما محسوسوله نو ما ویل چې د دې بل علاج نشته د هغه سیم ورته وایي او که څه شی ورته وایي هغه مې ترې ویستو هغه مې په غاښو باندې وجي و مال ستا د دې علاج دا دی